پاکستان کې د اسلامي نظریاتي کونسل مخکینه مشره او د جماعت علما اسلام یو مخکخ غړی مولانا محمد خان شیرانه ادعا کوي چې د عمران خان په راتګ هم خایي له ترهګرۍ سره پر مبارزه کې یا په مبارزه کې بدلون را نشي. خدای نور ناصر له ښاغلي شیرانی سره خبرې کړې او لومړی پوښتله چې پاکستان کې د نوي حکومت پر راتلوب د ترهګرۍ پر وړاندې مبارزه څه ډول وي؟ ډیر وختي مون دا ویلو چې دا بین الاخوامي چوک د پاکستان د مزدورانو دلته ملا د فتوی لپاره په کرایه مندل او دلته لیډر د کوم د غلولو لپاره په کرایه مندل دلته جنرالان د فوج د شمالولو لپاره په کرایه مندل میډیا د پروپاګاندی لپاره په کرایه مندل د کرایې قاتلانو هند تاسو ډیر بیانونه ما کتلې دي چې تاسو مخامخ په افغانستان کې طالبان د پاکستانی استخباراتو لاسپوڅي بولی تاسو تور دا دی چې ګواکې د پاکستان پاوځي روزي او افغانستان ته ورلږي او په داسې حال کې چې تاسو په ډیرو مهمو څوکیو پاتې سی ویاست د سنا غړي پاتې سی ویاست د پاکستان ملي اسمبلی غړي پاتې سی ویاست د اسلامي نظریاتي کونسل مشر پاتې سی ویاست او لشتر لږه درې لسیزې مو سیاست کړې دي په پاکستان کې ډېر څه ملګرې لري په کوم دلیل پیدا تور پورې کوي څه ثبوت لري کنه کولیشن سپورت فند په پاکستان ته امریکا ورکوي کنه په څه باره کې او د ترهګرۍ ضد جګړې لپاره یعنی پیدا کوي هم بیا یې سره وهم نو نور څه مطلب مخه مخه دوی دا وایي چې پیدا کوي نو وژنه نه نه دا خو څه خبره دا خو شي خبرې د افغاني د روس سره جنگ دا خو د نیټو په سر پرشي کینو نیټو چې کوم تشکیل شوی دی په نن سره یو کم پینځوسکی دا د روس او د مارکسیزم خلاف څلورش کال سور جنگ سور جنگ معنا دا ده چې ډبره پر مخ ول لاس شانس خدا معنا نو دا ټول ملسونه چې دی ضرورت د امریکای دی کرایه خود مش خلک اخ او د چ تاسو د کرایه قاتل ورته وای سپځینو ویناو کی تاسو پر ضد یاست طالبانو د دوی د جنگ خو تاسو د ګوند مشر امیر مولانا فضل الرحمن هغه په افغانستان کې د طالبانو جنگ رواګنی هغه وای چې طالبان د خپلواکۍ جنگ کوي یالته تاسو دغه د ګوند یاست مشر یاست تاسو یو کله مخبل له د مولانا فضل الرحمن سره بحث نه دی سوی چې تاسو ولې داسې بیانونه ورکوي د مولانا بیانونه په ځما خرش داسي ګډ وډ هندي دی دا ویلا شي تردید او تایید باندې پکشي لا تر خو بن له کوم مجبورې وي د خلکو د سیاست دانانو خو څه مجبورې وي مولانا محمد خان شیرانی له خدای نور ناصر سره خبرې کولې او افغانستان کې اجرای مشر عبدالله وای چې د ټاکنو په ورځ د ورکوونکو بایومټریک کول به د افغانانو سیاسي ګوندونو هغه اندېښنه لري کړي چې د پوینا ټاکنو کې د احتمالي درغلیو په اړه یې لري د خبر نور جزات کول شي زموږ په مخاوني رادیو خبرونه کې واورې چینل په کې سپین تڼای در سره